د نړیواله مالیه دی ادارې IMF جائزہ مشن د تیر زیارت پروس اسلام آباد ته رسیدلی وو او دا جائزہ مشن په پاکستان کې تر دوه हفته د پاتې کېدو په وخت داله پاکستانی چارواکو سره په اقتصادي چارو او اصلاحاتو خبرې کوي د خزانه د وزارت لخوا جاري شوی بیان کې ویل شو چې د زیارت پروسه د ايم اف جائزہ مشن د سټيټ بانک د گورنر په ګډون د خزانه د وزارت د لړپړو چارواکو سره هم لیدنې کتنې کړې دي ویل کېږي چې د خزانه نگران وزیر شمشاد اختر د ايم اف مشن د هيواد اقتصادي صورتحال د غوړه جوړولو لپاره د حکومت لخوا د پورته کړې شو مالياتي ګامونو خبر کړو پاکستان ته د ايم اف لخوا روان کل جولای کې د 3 ارب ډالر او د قرض پروګرام لاندې 1.2 ارب ډالر لومله قسط ترلاسه شوی وو او لوزنامه کې ټاکل شوی چې پاتي 1.8 اربا ډالر دویم قسط د اقتصادي جایزې روستو باور کول کېږي د اقتصادي چارو کار پهان وای د ايم اف د جائزہ مشن او د پاکستانی چړواکو ترمیز به په دوه پړاوونو کې خبري کوي چې په لومړي پړاو کې به ټکنیکی خبره او په دویم پړاو کې به د تګلارې په کچا خبره شامل وي دوه ایشو سب سے زدا امپورټنت ده د ايم اف سره خبرو کې په دوه مسلې تر ټولو زات مهمه وی یوبه هغه د پاکستان مالیاتي اړخ ګوري او دیمه په هغه د پاکستان چړواکو سره بیرنی مالی مرستو کې به موجود خلا خبرې کوي د روان ملکال په لومړي دغه میاشتو کې پاکستان د بجټ مالی خساره راکاملو هدف تر لاسه کړی دی خو د اړنۍ مالی مرستو پاډه یې لکه د IMF شرط نه دی پورا کړی وراسپړنه ایکسپریس تبېون د سرکاري سرچینو د قول لیکي چې پروند د جمعه پرواز د ايم اف د جائزہ میشن او د پاکستان د اقتصادي ډلې ترمیز د ټکنیکی خبرو دوران چارواکو د غړې د ايم اف سره د لوست شوې په سټراکچر بنچ مارک باندې د عمل درامد ريپورت او د ډیټر سنگي پټیکسونو کې د استثنا ختمولو په اړه د معلوماتو د برکزي بورډ تیار کړې د عمل درامد ريپورت ه وړاندې کړې دي د اقتصادي او مالی چارو سیړو کې وايي پاکستان د نړیواله مالیاتي ادارې ايم اف زیات ترا شرطونه پورا کړی دي بجلی کی قیمتونو میں به اضافہ کر دیا گیا ہے گیس کی قیمت پاکستان دا ائی ایم ایف دا شرطونه لاندي د بجلی او د گیس نرخونه سې واکړې دي په پېټرول ٹیکس تر شپې تو روپو سې واکړې دي په مرحلې واره توګه د سبسډي خاتمه کوي او دا څخکاري چې د پاکستان حکومت تبدا ائی ایم ایف لخوا پاتې د اویا ملیون ډالر او دویم کسطر لا سشي او لدی ورستو په پاکستان حکومت حس کوي چې د غیر ملکی کرنسی خپل د زر مبادله ذخایر زیات کړي پاکستان دا وخت د سیاسي بے باورۍ او خراب اقتصادي صورتحال سره مخ دی گرانی سیوا شوې ده او روپی ورستر بلی د امریکای ډالر په مقابله کې خپل ارزښت بیلی او سیړو کې وای په داسې حال کې د پاکستان سره د IMF څخه د نور پورتر لاسا کولو پرتاب بل کملار نشته ارشد حسین وایصف امریکا دیوا اسلام آباد